آیات نمبر 21. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. لفظی ترجمے تو گورئی، یا ایہا الناس، اے خلق، اے انسانانو پیریانو، اعبدو ربکم، یو اگنئی پروردگار خپل. خاص کر د یو خدے عبادتو کئی. الذی اغسات خلقکم، چې پیدا کئی تاسی بغیر د سنمونی او بغیر د س نقشینا. والذین واغ کسان من قبلکم، چې مخ کستا سنو ایم پیدا. لعلکم تتقون، دی د پارا چې تاسو ځان بچ کئ د عذاب د الله نه، په عبادت د الله سره. الذی، دا الله هغه ذات دی، جعل لکم الارض، چې وی ګرځول ستاسو د فیدی د پارا ځمکه، فراشن فرش، والسماء بناء، او اسمان چت، وانزل من السماء، او نازل کو دا اسمان نا او دوریزنا، ماء اب، فاخرج به، پس راوی وست پدی ابو سرا، من الثمرات، دمیونا، رزقا لکم، د پاره د خوراک ستاسی. نفلا تجعلو، کله چې وحدانیت د الله ثابت شو، نو مګرځوی لله الله لرا اندادن شریکان. وانتم تعلمون انه هو الخالق، او حال دادی چې تاسو پوهیږئ په دې خبره چې نشي پیدا کولې هیڅوک او نسوک رزق ورکولې شي سوا د الله نه. و ان کنتم، کچریئی تاسی، فی ریب، په شک کې، مما، د هغه قرآن نه، نزلنا، چې لږ لږ نازل که مونږ، علی عبدنا، په بنده خپل باندې، چې دا کلام د الله دی، فاتو، پس راوړئ، بصورت، یو صورت، مم مثله، یو ورکوټه صورت، مم مثله، پشان د دی. ودعو، راو بلی شهداءکم، مددګاران خپل، من دون الله، ما سوا د الله نه، په مقابله د الله کی، من دون الله، په مقابله د الله کی، ما سوا د الله نه راو بلی خپل مددګاران. ان کنتم صادقین، کچری تاسی رشتیا ویونکی په دې کې چې دا قرآن کلام د محمد صلی الله علیه وسلم دی، د ځان نه جوړ کړی دی، نو تاسو پیش کئ، او دا کلام د الله نه دی، تاسو وایئ نو جوړ کئ. فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا، کچری تاسو دا کار اونک، ولن تفعلوا، هرگز نشی کولے دا کار، نو چې نشی کولے نو فآمنوا، پس ایمان راوړی. نو فَإِن لَّمْ تُؤْمِنُوا، که ایمان نه راوړی نو بے، فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي، د مخکنی د ان لم تفعلوا جزاب، فآمنوا، رو باسی،
فَإِلَّمْ تَفْعَلُوا كَچَرِتَا سُدَاكَارُ نَكُ وَلَنْ تَفْعَلُوا هَرْگِز نَشَيْكُو لَي تَا سُدَاكَار نُچِ نَشَيْكُو لَي فَآمِنُوا پَسْ ایمان رَوْلَي نُو فَإِلَّمْ تُؤْمِنُوا كَيْمَان نَرَوْلَي نُو فَتَّقُ النَّارَ الَّتِي پَسْ اُيَرِ گِي دَوُور حَغِنَا وَقُودُهَا النَّاسُ چِ خَشَاكْتَ حَغِي خَلَقْ دِي وَالْحِجَارَ اَوْ كَانِ دِي وَعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ تَيَارْ كَرِي شَوِي دِي دَپَارَ دَكَافِرَانُ اللہ دی تمگو تاسو بچو ساتی دا خو لفظی ترجمہ وا دی نمخ کی دا سورت بقرینا تردی شلم آیات پوری تمہید دی سورت ذکر شو پا دی تمہید کی چکم دے آغا پا دی شلو آیاتونو کی دا تمہید دی سورت تے پا دی شلو سورتونو کی پا سورت فاتحہ کی دو خبری پا دغا شلو آیاتونو کی ذکر شوی دی پا دغا تمہید کی یو خبر دا ذکر شوی چھے پا سورت فاتحہ کی سوال شوی چھے اہدن الصراط المستقیم نو اللہ پا دی سورت بقرید پا تمہید کی ذکر کر چھے ذالک الکتاب لا ریب فیہ تا چھے دا کمی خبر سوال کرے ہو چھے خدایا ما تا نیغا لارا ہو خیا نو نیغا لارا دا کتاب دے پا دی کتاب عملو کا دا کتاب ستا دا پارا نیغا لارا دویم پا سورت فاتحہ کی دا دریو ڈلو بیان شوی ہو اجمالاً پا دی تمہید کی دا اغا دریو ڈلو تفصیل بیان شو پا دی تمہید کی دا اغا دریو ڈلو چکم دے اغا تفصیل بیان شو دا منن کو خلکو دا نمنن کو خلکو دا منافقانو دریوانو ڈلو تفصیل بیان شو پا دی شلو آیاتونو کی دا یوشتم سورت نواخلا آیات نا اس 21 نمبر آیات شروع کی گی یا ایوہ الناس اعبدو دلتا دعوت دی ٹول سورت ذکر کی گی او دا دین ارستو تر آخر سورت پوری دو حصی دی سورت تی تر 177 نمبر آیات پوری پا دی کی با عقائد بیانی گی زیاد تر او داغین او رستو بچے کم دے اغا اعمال ذکر کی گی جہاد او انفاق فی سبیل اللہ چہ دا اللہ پلا رکی اغا ورکو کے صدقو کے دا دا خبرو با بالتفصیل بیان کی گی دلتا دعوی دا سورت چے کم دے منگ دا ذکر کڑے پڑھوں بے اور پا دا سورت بقری پا اول کی چہ دعوی دا سورت بقری دا دا چہ تاسو اللہ یو اگنائی عبادت تا یو اللہ او کئی او دا خبر اب اچھے کم دے اغا دری زلی ذکر کی گی یو پا یا ایوہ الناس اعبدو سکی دویم الہکم الہ واحد پا دویم پا رکی او درم زل پا سورتی پا آیت الکرسی کی اللہ لا الہ الا ہوا الحی القیوم دری کرتے با دا دعوی ذکر کی گی پا دی سورت کی چھے اللہ یو اگنے دا اللہ سر شریک مگر زوے دلتا یا چھے کم دے دا حرف ندا دا او الناس ذکر دے چونکہ دا قرآن عظیم الشان قانون دا دے چھے اعلیٰ ذکر کی گی ادنا پہ عطف وی یا ایوہ الذین آمنو کی سڑو تا خطاب دے خزی و سر مراد دی اقیم الصلاح سڑو تا خطاب دے زنانہ پکی شاملی دی نو اعلیٰ ذکر کی گی ادنا پہ عطف وی اپکی مراد وی اللہ دخبل تخلیق یعنی اللہ جل شانہو دخبل عبادت تا پارا انسانان و پیریان دوانا پیدا کری دی وہ دلتا اعلیٰ ذکر کی گی چھے انسان دے جن و سر مراد دے چھے پیرے دے یا ایوہ الناس والجن اے انسانانو پیریانو اللہ سوئے اعبدو اے وحیدو اللہ یو اگنے ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ تفسیر کی
اعبدو پو وحیدو سر چه اللہ یو اگنی اللہ سر شریک مگر زوی خاص د خپل رب عبادت اکی د بل چا عبادت مکوی دلتا اعبدو کی حصر دے خاص د خپل رب عبادت اکی اعبدو ربکم خاص د خپل رب عبادت اکی دا اللہ سر شریک مگر زوی شرک ستا وی دا اللہ سر پا ذات کی او پا صفاتو کی اغا او دا غی پا عبادت کی دا اللہ سر سوک شریک گرزول دیتا شرک بیلی شی دا اللہ سر پا ذات کی دا سی دا اللہ سر پا ذات کی سوک شریک نشتا اللہ ایک یو دے اللہ جل شانہ با پا واللسم پارکی وی لو کان فیہما آلہت الا اللہ لو کان فیہما کچریوے پا دی اسمک و اسمان کی دیر خدایان لو کان فیہما آلہت الا اللہ سوا دا اللہنا لفسدتا خام خا دا اسمک و اسمانون بڑنگ شویو ختم شوی بو زکه یو خدای به وچ ز باران کوم بل به وچ نی کوم یو به وچ ز نور د دې طرف نه نو باسم بل به د دې طرف نه په یو ملک دو بادشاہان نه چلیږي په یو ملک دو بادشاہان نه چلیږي نو په یو کائنات کې با او په دې ټول دنیا کې با دو خدایان څنګه چلیږي نو دی نظام تا اگو رئی چه دا نظام برقرار او خص ہی روان دے معلوم دار شو چه دا دا یو ذات اغا حکم دے چه دا کائنات چلی گی بل خود نشتا بل دا دا اللہ جل شانہو سرا دغه مشرکین مکو چیو دی ځان له خدایان جوړ کړیو دا اللہ جل شانہ اوئی منا خو پا خاص سیزونو کی دا بیوی چی دا اس بر چکم اللہ دے اسمان کی برا دغا اللہ اغٹ خودے دے دا وارو وارو خدایان با زمونگا دا غت شفارس کئی او اللہ بے منی دیتا شفاحت قہری وئی دی بداوے نو اللہ جل شانہ با ذکر کی چه دا اللہ دا اجازت نہ بغیر اچھا تا دا شفارس کولو اجازت نشتا دا اللہ دا حکم نہ علاوہ سوک شفارس نشی کولے الا من اذن له الرحمن وقال صوابا من یشفع عنده الا باذنه مگر پا حکم دا اللہ سر بچے کم دے شفارس کئی نو دا رسو دا دی آیات دا دی دویم آیات فلا تجعلو للہ چی اللہ وی چی مگر زوی اللہ لر شرکان و انتم تعلمون او حال دا دے چی تاسو تا پتا دا چی دا کارونا دا اللہ نما سوا بل سوک نکی نو آغا سدی آغا بازی دا سی کارونا چی دی بخاص اللہ لر ثابتول لکا مثال پتور دول سیزون دی زمک او اسمان اللہ پیدا کړی دی نور او سپوږمۍ دا د اللہ په حکم روان دی هر یو سیز باندې غالب ذات اللہ دی د لوی علم خاوند اللہ دی په خپل اندازه باندې اللہ باران نازلی ټول مخلوق د اللہ تابع دی اللہ چې کم دی سپیرا او ملزمکا چې کم دی په سبب د باران سره تر او تازه کوي دا د دی عقیده وا اللہ پناہ ورکی دا اللہ مقابلہ کی سوک چاہتا پناہ نشی ورکورے ہر چاہتا اللہ رزق ورکی دا اللہ ہر سیز چکم دے اللہ دا غی مالک تے اللہ دا جوندینا مڑ پیدا کئی دا مڑ نا جوندے پیدا کئی دا ٹول کرونا و تدبیرونا اللہ جل شانہو کئی دا اللہ لرا چکم دے دا صفات ثابتول و دا دی سرا سرا چکم دے دا اللہ سرا اغی شریک گرزول نو دی وجنا چکم دے دا شرک خپل اقسام دی
یو شرک فزات چې د الله سره په ذات کې څوک شریک کی لکه يهوديان وی چې عزیر علی السلام د خدای زوی دی نو عزیر علی السلام د الله سره په خدای کې شریک ک عیسایان وی عیسی علی السلام د خدای زوی دی نو عیسی علی السلام و سره په خدای کې شریک ک او مشرکین مکه کې بازی خلق دا عقیده وا چې اغیب ویلی دا فرشتي د الله لونه دی الملائکه تو بنات الله نو هغه چې کم دی دا الله سره په خدای کې شریک نو دا الله سره په ذات کې څوک شریک نشته لم یلد ولم یولد دی او ولم تکل له صاحبہ نی بی بشتا نتی څوک پیدا دی نه د چانه پیدا دی او نی هم مثل شتا ولم یکل له کفوا احد لیس کمثله شیء دا الله مثل نشته دی دا الله څوک برابر نشتا دا الله همسر څوک نشته دی خجی شرک فی العبادت دی طویل شی چې الله جل شانو د خپل بندگانو باندې د خپل بړای او د تعظیم د پاره کوم احکام اغا جاری کړی دي او اغه پی ضروری کړی دي دغه عبادت چې یو سړی د الله نما سوا بل چاله کوي نو دا شرک فی العبادت دی ځکه سجده به یو الله ته لګي سجده یو الله ته بلګي دغه رنګ چې کم دی هغه طواف صرف دیو د بیت الله شریف نه کیږي دا بل زینه بدا طواف نه کی خجی دیم دی شرک فی الحکم څنګه چې الله جل شانه حکم یو سړی منی دغه رنګ حکم دی د بل چا اومنی نو اغا شرک فی الحکم دی او پاغي کې د د عقیده وی کزه د د حکم او نه منه د ما ختمولې شي د ما ختمولې شي او د نفع او د ضرر مالک وګڼي په مثال په تور کزه د د حکم منم نو د ما ته فایده راکولې شي او کنه منم لک سنگا چې کفار مکه او د خپل بوتانو نه داسي یریدل ک څنګه چې د خدای نه سړی یریږي داسي منل نو الله جل شانه سره خپل خدایان هغه شریک کړي په حکم کې هغه بچي یو اوخ په علال ک نو هغه بسه هاذا لله بزعمهم وهاذا لشرکائنا تر دې پوری چې څنګه د خپل خدایانو د پاره به یو حساب مقررولا ابه هغه اقرنګ به د الله د پاره مقررولا نو دا چې کوم دې د خدایي صفات خپل بوتانو لور کړیو د غرنګ یو دې شرک فی العلم علم غیب خاصه دا د یو الله دا غیب دان ذات صرف یو الله دی نه فرشتو ته د غیب او علم شتا نه پیغمبرانو تشتا نه اولیاء الله تشتا د الله نه ما سوا قل لا يعلم من في السماوات والارض الغيب الا الله سوا د الله نه په غیب او باندې پزما کې اسمانونو کې بل هیڅوک نه پويږي البته کوم خبرونه چې پیغمبر ورکړي دي هغه خبرونه هغه الله جل شانه اغیتا د وحی په ذریعہ کړی دی اغیتا ویلې شی انباء للغیب خبرداري په غیب وباندې او هغه الله وته ور کړی دی چې الله کوم ځای کې خبر نه دی ور کړی هغه ځای کې جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم دا غیبونه نه دی خبر شوی هغه ځای په ځای به ان شاء الله بیا راځي بیا دا غی تفصیل کو بل شرک فی القدرت یعنی اغا ذات او قادر مطلق ذات چی سنگ اللہ جل شانہو قادر مطلق ذات تے پا ہر سیز باندی قادر ذات تے
دقه رنگي صفت یو سړی بل چاله اغا ثابت کی دا شرک فل قدرت ته. لکه مثال پتور زمون دا عقیده دا چې باران الله کوي، بچی الله ور کوي، بیماری الله راولی، صحیح ده، شفا الله ور کوي، دی اوس څه کم دی دا نسبت بل چاته و کی چې زوی څوک ور کوي دا مې د بابا نه غوښتلې دی مثال په تور، یا چې کم دی هغه د باران نسبت چې کم دی مشکین مکه په باز ستورو تکول چې دا باران او شو دا د غستوري په وجه باندې او شو دیو جن دا دیت شرک فی القدرت ویلې شي. دغه رنگی شرک فی الصفات دیت ویلې چې حاضر ناظر ذات عالم الغیب ذات دا یو الله دی، دا صفات سړې د الله نما سوا بل چاته ثابتې هغه ته شرک فی الصفات ویلې شي. نزک الله جل شانو فرمای چې اعبدوا ربکم، نو ابن عباس وایي چې وحدوا ربکم، خاص د یو الله عبادت کوي، یو الله وحدوا الله یو وګڼي، وحدوا ربکم یو وګڼي پروردگار خپل. په عبادت کې خالص د الله عبادت وکي، په عبادت کې وسره بل څوک مشرک کوي. بے اللہ جل شانو فرمائی ربکم الذی، پروردگار ستاسو اغزاد تی، رب یا رب و ربان دا مونگا پا الحمدللہ رب العالمین کی در رب تفصیل کرے ہو. اللہ جل شانو دل تخپل صفت رب ذکر کو، اللہ دے انسان تا خپل اغا تخلیق وریادی چی اے انسان یا وقت دا کی لم تکل له شیئا، هل اتى على الانسان حين من الدار لم يكن شيئا مذكورا، نویت یو شی ذکر کړی شوی ستان نام او نشانم نخکاری دو. الله وی ماتن نسنا چې کوم دی هغه عدم نه وجود تراوستی، او په دغه یو سانس کی منی باندې ستا الله جل شانه داسې کاریګری وکا چې په دې باندې نستا یو وخته ښکارېده، نه یو ستا اندام ښکارېده، نه چې کوم دی هغه هیڅ پته ستا نه لګېده، په خوردبینونو کې دې هم پته نه لګېده. الله د دغې نه څومره ښکلی انسان پیدا کړ. الله وی دی ای ته دې ځان ته خو وګوره ته چا پیدا کې، او په دغه یو د یو ساس کې اغه سپکو او بو باندې الله وی ما څومره خپل کاریګری وکړ، په دې باندې ما څنګه خپل انسان پیدا جوړ کړ، دا څوک کولی شي؟ دا اقه یو الله کولی شي چې د عبادت لایق دی. نو چې دا کارونه کولی شي کنه، ګوره اسمانونه پیدا او صبر راشي، اسمانونه پیدا کړ، ځمکه یې پیدا کا، او بیا ځمکه داسې پیدا کړه چې ستا د کروندې د پاره چې کوم دی صالح وګرځوله، چې نه داسې کلکه ده چې ته پکې یوې نشي کولی، نه داسې نرمه ده چې پکې خخیږي، ښه مزېداره یوې پکې راکاږي، او بیا چې کوم دی واړې او بوی کې، او بیا پکې دانه واچې، او الله جل شانه بیا د ترا دغه کې. دا کارونه څوک کوي؟ دا هغه ذات کوي چې د عبادت لایق دی، د خدای صفات پکې شته دی، ځکه د خدای لایق دی، د عبادت لایق دی. دا کارونه بل څوک نشي کولی، چې نشي کولی نو هغه نور د خدای لایق هم نه دی، نو د خدای درجه ولې ولې ورکوي؟ الله دغسې وایي، نو الله یو وګڼئ، پروردگار ستاسو هغه ذات خلقکم چې پیدا کوي تاسې، پیدا کوي تاسې بغیر د څه نقشې نه، بغیر د څه نمونې نه، هیڅ نمونه نه وه، الله پیدا کوي تاسې. او هغه خلک هم پیدا کوي چې ستاسو نه مخ کې وو، هغه خلک هم الله پیدا کړي دي. ښا دا ولې
دے دا پارا اس نتیجہ ذکر کی گی خواہ لعلکم تتقونا دے دا پارا چتا سوزان بچ گئی دا عذاب دا اللہ نا پا عبادت دا اللہ سرا بیا ور پسی اللہ جل شانہو دلائل ذکر کئی چے دی آیات کی چکم دے ڈنبنی آیات کی اللہ ذکر کو چے تاسو عبادت کئی دا رب خپل درخ پل عبادتو کئی دغ رب سوکتے اللذی دا اغزات تے اس بے پسیپاتو وانی پیجنی دغ اللہ دا رب اغزات تے جعال لکم الارض چوی گرزولا دا فیدی استاسو دا پار دا ازمکا فراشن فرش سنگ اخکلی غڑولی دا دیتاو گوری اسمکی تا اللہوی وَالسَّمَاءَ بَنَيْنَاهَا بِأَيْدٍ وَإِنَّا لَمُوسِعُونَ وَالْأَرْضَ فَرَشْنَاهَا فَنِعْمَ الْمَاهِدُونَ اللہوی سنگا کلی منگا چکم دے دے اسمکی وربون کی او دا سنگم دے تخورا کلی دا وَالسَّمَاءَ بِنَاءَ اوی گزول ساس دا پارا اسمان چت اور سمرا بیستنو چت تی او دا سے چتے چتر قیامت پوری بچے کم دے دا قرنگی لگی دلی سو پوری چی دا اللہ حکم نیشوی دا سے اے دا غا پکی نیشتا دے دا سے میخونہ پکی نیشتا چی زنگین شی خواستنی ورطا نیشتا بغیر عمدین ترونہا بغیر دا ستنو نتاسو گوری دیتا دے کہ تاسو چی کم دے سچوان مان دے اخکاری اللہ پا صورت ملکی ہوئی تاستا پاکی سچان دے مان دے اخکاری اگو رئی یعن قلب الیک البصر خاص ام وہو حسیر خواہ اللہ ہوئی دا انسان با دیر دی اسمان تا اگو رئی خواہ اس پا تا سا پیدا نشی ستڑے بچے کم دے واپس ترگی ودان تا اگو رزائی دے بستڑے بھی ایس پا پاکی پیدا نکی سا درار سا چے کم دے آغا وانزل من السماء ماء او نازلی که دا اسمان نا ذکر دا اسمان مراد تینا چکم دے صحاب دے اوریز دا اللہ جل شانہو دا اوریز سمائے و تذکوی چھ دا پاس طرف نا چکم دے دا اوب راوری گی دیو بے پخپل زیکی چکم دے آغا تفصیل کو یہ دا اوریز بخاراتو چت شیو بے اوریزی جوڑی شیو بے دا اوریزو نا چکم دے آغا باران کی گی اللہ جل شانہو دا دی اسباب محتاج نہ دے بغیر دا اوریزنم اللہ باران اللہ تا دا قدرت حاصل دے بغیر دا اوریزنم باران کل کل گو رہی کن نوریو باران شروع شی ما آ فا اخرج بیہی پس راویستی پا دیو بو سرا پس سبب دا دیو بو سرا من الثمرات دا میون رزقا لکم دا پار دا خوراک ستاسی نو اس دغا اللہ چی دا زمک استاسو دا پارا فرشو گرزو اسمان استاسو دا پارا چتو گرزو اللہ دا اسمان نستاسو دا پارا دا رزق اسباب چکم دے اغا پیدا کو زکا دا رزق لان دی دا زمکی نا چکم دے تا تا کم ملاوی گی دا چی دا برن دا اوبنوی دا رزق تا تا دلان دی نا ملاوی دا نو اللہ جل شانو فرمائی دا دغا میوو دا دغا رزق چی دا پس مکتا تا ملاوی گی دے سبب ما تا تا دا برن جوڑ کرے دے دا برن پاغی باندی باران کی گی اور دا قرنگی چکم دے نور دے سپگمے دے دا میوو دا پخیدو دا رنا دا دا اوریزی دا اورز دا شپی دا پتو دا چکم دے اختلاف دا اورزی دا شپو شپی اگدیوی اورزی لندیوی اورزی لندیوی شپی اگدیوی دا اختلاف دی قدرتنو تا اللہ وی اگو ری دا سوک گئی نو چه دا اللہ نما سوا برسو کی نشکو لے نو اللہ وی فلا تجو فیضا ثبتا وحدانیت اللہ کل چه ثابت شو دل تا کہ فلا نمخ کی اذا اولا گوا کل چه ثابت شو وحدانیت دا اللہ نو فلا تجعلو مگر زوی اللہ لرا اندادن شریکان جمع دید پار روڑا چه دی دریس و شپیت بوتان چه کم دے پا آغا بیت اللہ شریف کی دی آغا زوڑن دکڑیو نو زکا اللہ جلشانو فرمائی چه مگر زوی اللہ لرا شریکان وانتم تعلمون حال دادے چه تاسو پوئی گئی چه دا کرونا اللہ کے دا اللہ نے ما سوا برسک نشکولے خدا تا پتا دا
خو سره د دین تاسو الله سره چې کوم دې شریکان ګرځوي نو تاسو د الله سره شریکان م ګرځوي دې پوری وبستی لفظی ترجمه ته بیا وګورئ یا ایو الناس والجن اے انسانانو پیریانو اعبدو ربکم خاص دا خاص د رب خپل عبادتو کوي یا وحدو ربکم یو اوګنی پروردگار خپل الذی هغه الله خلقکم چې پیدا کوي تاسو والذین وغ کسان من قبلکم چې مخکې تاسو نو لعلکم تتقون دی دا پارا چې تاسو ځان بچ کئی دا عذاب دا اللہ نا پا عبادت اللہ سرا الذی اللہ حغزات تے جعلا لکم الارضا چیوی گرزو لاستاسو دا پارا زمکا فرش دا دلیل انفسی دا دلیل چې کم دے آغا افاقی دے خو افاقی کی بے سفلی دے افاقو کی سفلی دے والسماء بناء او وی غزل ساسو د پارا اسمان چت افاقی کی علوی شو او بیا چې کم دی جووی دلیل وانزل نازلک من السماء د اسمان ماء ان اب فاخرج به پسراوی وست به پدیو بو سرا من الثمرات دمیونا رزقا لكم د پارا د خوراک ستاسی نو کلا چې ثابت شو وحدانیت الله پاک لرا نو فلا تجعلوا مگر زوی الله لرا اندادن شریکان وانتم تعلمون او حال دا دې چې تاسو پوئږئ چې دا کارونه الله کوي دا الله نه ما سوا بل څوک نشکولې الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسول محمد وآله وصحبه اجمعين اللهم انا نسالك من خير ما سالك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم انت المستعان وعليك البلاغ لا حول ولا قوه الا بالله